ډیر قدرمن لیدونکو سلام. د ملي دفاع وزارت وایي چې زموږ کمانډو ځواکونه په ورځنی ډول باندې په اوسه ډول 15 شپږ عملیات ترسره کوي. دوی وایي چې دوی د سرلنی تهاجمي عملیات شروع کړي ترڅو پورې د دښمن مورال ضعیف شي او هغه ستراتیژیک نقطه چې دښمن پلاس کې دی هغه لاس ورکړي او د راتلونکي وړ لپاره قوت دیونه لري چې امنیتي او دفاعي ځواکونه خ چیلنج کولای شي. دوی وایي چې دغه د نصرت په نام باندې پراخ تهاجمي عملیات په نتیجه کې ډیر سیمې نیول شوې دي او تر اوسه پورې روان دي. دغه عملیات په بدخشان، فاریاب، جوزجان، فراه، هلمند، روزګان، غزنی، خوست او ننګرهار ولایتونو کې په بریالي توګه باندې دوام لري. اساسا خبره دا ده چې د تهاجمي عملیاتو خپل نویت په دې باندې خدای چې بیا په وړي کې مخالفین د ډیر مقاومت توان لاس ورکوي. عمل دې سره خبره دا ده چې ملکی مرګ جوبل په کزیاتي یا اتمن لوی ځواک څخه کار اخیستل کېږي. په دې برخه کې یو دې سره یوې خواته موږ د سولې خبر رواني کړي دي او بل خواته په جګړې باندې ډیر تاکید کوي. څومره سول خبرو ته تاوان رسول شي او په نور جزئیاتو باندې په ننني بحث کې ډیر قدرمن ملما خغلی جنرال صاحب محمد رادمنش د ملي دفاع وزارت لوی امر سره مطرح کو. جنرال صاحب بخیر راست رادمنش تشکر کوم. مې دغه عملیاتو جزئیات څنګه دي؟ کمانډوز وکونه سره ول عملیات تر سره کوي په کوم ولایتونو کې دي؟ تاسو ته بسم الله الرحمن الرحیم اول سلام تاسو ته او ټول لیدونکو ته او تاسو ته تخنیکی ملګری جنرال د مونږ عملیات سنوم یې نصرت دی په اول د عمل دغه کال شروع شوی دی. دا په درې مرحله کې تر اخر کال پورې ادامه ولري. د مونږ کمانډویان هم په دې کال کې خپل عملیات ته زور ورکړی او همدارنګه د دوی تعداد د عملیات هم زیات شوی دی. مونږ هر ورځ د شپتنه تر اویاو عملیات پوری لاس او غریبان یو د دل لپاره سي د مونږ په هیواد د دشمنانو له طرفه نه سره تهدیداتو کې د چار دي. دغه 15 شپږ عملیاتونه په امنیتي لحاظ باندې لومړی توبونه ټاکل کیږي چیرته عملیات به شو څنګه به لومړی توبې همدا ستاسو اول سي د مونږ عملیات د کمانډیانو په وسیله تهاجمي دی. مونږ د دشمن لیکو ماتو او د دوی قرارګاوې د منځه ورو او همدارنګه په هغه قطعاتو کې سي په منطقه کې فعال دي او عملیات ترسره کوي د دوی نه حمایت کو. تاسو ته به تر معلومه ده چې کومندویان په افغانستان کې موزین نه سي، فقط د دوی تعرض دی د دشمن لیکه ته مرګ جوړلې او همدارنګه د دوی د ماتولو لپاره کومندویان په ډیر سرعت باندې خپل فعالیت سرته رسوي. له دې تصفیه سره هیڅ فرق دی نه. تصفیه کوي هغه سیمه کې یوازې دښمن ته یو ضربه ورکوي، بیا تر هغه دښمن ته ضربه ورکوي او د دښمن لیکه ماتیږي او نور د ملي اردو او ملي پولیسو په ذریعه منطقي نیول کیږي. هم حاله دي دواړه د کمانډو دي د نور عملیات دواړه محاله دي. دا د کمانډو خصوصیت دی چې اول کمانډو د دشمن په منځ کې خپل ضربې ورکوي او دشمن ته د ترس او د ویرې شرایط تحمیلي، پس لاغنه د مونږ ملي اردو په منطقه کې خپل امنیت او خپل ټول حل ځل سي د دشمن د بقایا او د منځورولو دی خپل عملیات شروع کیه. هوایی بریدونه پکې شامل دي په دې عملیاتو کې؟ د اردو عملیات د ټولو سینفونو په وسیله اجرا کیږي که ضرورت یې بلې د هوایی ځواکونو هم پکې شامل دي او که د دشمن موزیګان ډیر ټینګ یې او عمیق یې او یا په غرونو کې حتما د الوتکې په وسیله تر ضربې لاندې نیول کیږي، د دوی موزیګان خرابیږي او دوی ته ویرې او ترس مسلط کیږي او موږ پکې خپل نور عملیات سي په د کومندویانو په تعقیب کې شروع کیږي اجرا کیږي. خو یو شکایت جنرال صاحب دا ده چې مثلا کمانډو خو ځي عملیات کوي، د عملیاتو لپاره یو پراخ بودجه هم مصرفیږي، بیا سیمه کې بیرته ځواکونه نه پاتې کیږي، مثلا بیرته چې راوځي سیمه بیا نه امنه.
نو تاسو ته بهتر معلومه ده چې د سلور کلن د پلان د مخینه مونږ خپل عملیات د دغه کال سه شروع کړه. اوس هغه سریال چې مخکې وو سه منطقه خوشی کیگی اوس خوشی کیگی نه. اوس مونږ هلته هم منطقوي اردو لرو، هم پولیس سته، هم پکې د مونږ د ملي اردو تر هغه وخت پورې سي خاطر جمع ونه سي د منطقې نه نووسي. د ستونزو اوس حل شوې ده، اوس ستونزې حل شوې دي. ملکي تلفاتو ته پکې پام کیږي، مثلا دغه هوایي بریدونو کې د شکایتونو ډېر دی، کندز پېښه ډېره زړه بوږنوونکې وله. تاسو ته معلومه ده سي مونږ هم د افغانانو بچیان یو، د دوی بچیان اوس د ملي اردو په لیکو کې دی. مونږ اولنی اولویت سي د مونږ په قطعاتو کې مهم ده او مونږ په نظر کې نیسو د ملکی تلفاتو مخنیوی دی. اما کله کله دا امکانات سته. وکه دغه پوښتنه کوم، تاسو د افغان خبره وکړه چې موږ په ملي اردو کې افغانان لرو، مثلا له خلکو سره اوس پوښتنه دا ده چې څنګه افغان پیلوټ و چې دې مسلې ته یې کتل، ماشومان یې لیدل، هلته یې خلک ډېر لیدل او بیا یې بمبار وکړه. متاسفانه یعنی د مونږ تاسف او د مونږ د جمهوری ریاست تاسف هم دا دی چې کله کله دشمنان خلک خپل سفر ګرځي او د دوی په کورو کې موضی نیسي. نه وایي چې مثلا هغه تصویرونه چې خپاره شول ماشومان پکې لیدل کېدل، وخت چې لیدل شوي دي بیا بمبار څنګه شوي. هم په کندوز کې یو هیئت ولیږل سي تحقیقات وکړي او تحقیقات یې د خپل دغه هیئت په کنفرانس کې توضیح کیږي. اما مهم دا دی چې مونږ خپل دادګیرنې او خپل رسوي او همدارنګه مالی کومکونه هلته رسولی او خلکو په منځ کې مونږ خبرې کړي دي. یو خبره ده مثلا پښتنه دا پیدا کوي جنرال صاحب چې د قومنده چیرته یا قومنده پیلوټ ته کوم ځای نه ورکول کېږي، بهرني خو به دغه کوم هغه نه پکې لري. په ټول افغانستان کې اسکینګل لرو، اسکینګل موظف دي سي وضعیت وسيري او د مونږ مرکز د سوق ادارې ته خپل ټول هغه عکسونه سینیسي ریلیکي او مونږ د هغه عکسونه د هغه کوردینات د هغه ویډیوګانې سودی مونږ ته رالیږي، پلان کیږي او هلته د مونږ عملیات شروع کیږي. خو نو د کندوز په مورد کې باید تاسو ته ووایم چې متاسفانه هلته ملکي تلفات د دشمن د پلان له مخې نه رامنځته شو. مونږ په دې کې ډیر خواشینیو. یو نقص خو به نه، یو مدیریتي ضعف خو به دلته موجود نه وي چې مثلا موږ د هوایي ځواکونو مدیریت نه شو کولای. یو امریکایان غواړي همدغه ثابته کړي چې د خلک د مدیریت نه شي کولای، نو ځکه باید د هوایي ځواک مطلق شکل باندې دی په کنټرول کې، یا افغانانو ته مکمل صلاحیت بدی کې ورنه کړي. اوس هم د امریکایانو له طرفه نه موږ ته بیا هم الوتکه او نور هغه تجهیزات سی په قوایی سنف په هوایی سنف کې ضرورت ده مونږ ته اکمالات کیه. دا موضوع نسته فقط یوازې دا موضوع ډیر مهمه ده سي د تعلیم و تربیه له نگانه او د مشورې له نظره نه باید د مونږ د هوایی سنفونه بیا هم انکشاف ورکول سي. سي مونږ وکولای سو سي په ډیر ښه توګه وضعیت وسیړو، اما متاسفانه په کندوز کې دا مشکلات رامنځته شو. مونږ خپل خلکو سره ولیدل او دوی ته مونږ هم خپل زر سوی او خپل دادګرینه ورته ورکړی سي نور دغه سه مشکلات رامنځته کیږي. نه نه رامنځته کیږي. د کندوز پیښه واقعا ښه پیښه نه ولا ټول ملت او خلک تاسو هم دی افغان په توګه باندې پیښه فای استي. اوس بیرته که عملیات تر وګرځو، دغه عملیات مثلا عملیات تر سره کیږي بیا هم لوی لارې نام دی جنرال صاحب، مثلا د غزنی پکتیکا کوم مثال وغواړی، د غزنی پکتیکا د خرنې لارې یا خو ته په پکتیا کې چې کوم لارې دی یا د خوست سره چې کوم لارې دا اوس نام نه دی. د مونږه مشکلات متاسفانه داسې دي چې خارجیان یعنی د پاکستان استخبارات پکې دخیل ده. تاسو ولیدل چې میجر مختار، میجر سکندری او همدارنګه ملا سنگین او نور سلور نفر نور په دغه جنګ کې چې په کندوز کې وشو د منځه لاړه او ټول یې په کویته، میرامشا او پېښور کې شخصه ویدي. نو داسې
په دې باندې مفصل خبري وو چې مثلا د قصه څومره خراب شوه، د ایسای څومره ډیره مداخله کوي، پاکستان څومره مداخله کوي. ما خبره ده چې د لارې ول نام کې د لارو د امنیت مسله چیرته ده؟ دوی لارې خطر اولویت هم ده. د دوی استراتیجی دا و چې باید ولایتونه سی په افغانستان کې د مونږ په اولویت کې دی، د دوی له طرفه نه باید تسخير شي. اما دوی ونه کولای سوال اوس د غلو په سیر د لوی لارو د کوڅو د مزرعو په نور ځایونو کې سي دوی کولای شي ځینې تهدیدات رامنځته کړي. اما د مونږ مسؤلیت او رسالت دا دی چې دغه ټولو مشکلاتو په مقابل کې خپل ظرفیت په ښه توګه استعمال کړو. بهرنیان هم شامل دي په دې عملیاتو کې؟ تاثیر شته عملیات تر سره په عملیاتو کې بهرنیان فقط یوازې او یوازې په هغه ځایونو کې سي د دوی ټکنالوژي ته ضرورت دی. مثلا عمیق موضوعګان سي دی دوی مونږ سره همکاري کوي. اما نور فقط د دوی وظیفه دا دی چې د تعلیم او تربیه په مورد او همدارنګ د مشورې د مالی حمایتونه او د هوایي کوردینیشن په مورد کې مونږ سره همکاري کوي. نور د مونږ سربازان په کافي اندازه دي په ځمکه کې مونږ دیر خواه بقختل دیا اخبال وظیفه اجرا کو خوشبختانه همه هنگی سنگه دادی همه هنگی ندیر آقا که اگه مثلا که همه هنگی که همه هنگی نی او شکایت موجود ده مثلا نو هر زایی که مثلا فرا که ده مشکل و دیر جدی و کنن مشکلات استه. اما تاست بهتر معلومه ده سی جنگ به حیث ترخه یا تجربه په افغانستان که اخبال حق نشست خرابی ده د دین پاتیکی دا اساسی مسئله او مشکلات په جنگ کې دي. اما مون کوشش کوو چې خپل خلکو ته په ډیر خطوګه خپل خدمات ورسو او عملیات ته داسې پلان او داسې مدیریت ور په برخه کوسي خلکو ته هغه کسانو ته سی په جنگ کې دخیل ندی د دوی ژوند وساتل شي. ډیر مننه جنرال صاحب، تاسو مخکې د پاکستان د مداخله خبره وکړل د افغانستان په جګړه کې، ستاسو ارزونه څه ده چې مخالف لوري څومره قوت یې پیدا کړی ده، قوي شوی ده اوس تاسو یعنی تاسو به ورزیابي لري په دې ارتباط باندې او کمزوري شوی؟ یقینا د دوی زور اوس مونږ ته معلومه ده او د مونږ زور دوی ته معلومه ده. نو اوس په افغانستان کې د مونږ ملي اردو په ډیر ښه توګه خپل جنگ مدیریت کوي او په ټولو ولایتونو کې اوس نه که مثلا د تیر کال په طلب باندې هغه کو خبره وکړو کنه چې تیر کال د مخالف قوت څومره اوسه څومره زیات شوی که کم شوی ده؟ صحیح ده چې ملي اردو به ممکن د دوی کوششونه زیات شوی ده. اما اوس د افغانستان خلک په پوه دي سينور دوی د منطقي د استخبارات او پلمسونه دلته په افغانستان کې مشکلات جوړي په فراه کې، په هلمند، اورزګان او همدارنګ په فاریاب او جوزجان کې خلک د مونږ په حمایت کې هر وخت تاسې اورئ چې مظاهره کوي او د مونږ غواړي چې صلح باید رامنځته شي. سول د تروریستانو په وسیله رامنځته کیږي نه خدای فکر نه کوي چې موږ د سول په دولت په وسیله باید رامنځته کیږي او رامنځته کیږي. جګړه او سول په یو ځای سم تاسو جګړه باندې تاکید ډیر دی خو حکومت دی خانه خو موږ دوه گزینې خپل د افغانستان دشمنانو ته ورندې کړي که دوی غواړي چې سول وکړي د میز په سر کې باید وکړي او موږ سره خپل فعالیت او خپل مذاکره شروع کی کنه مونږ ټول برخو کې خپل آمادگی غانې نیولې او کولای شو چې د خپل وطن په خاطر دفاع وکړو. خو مشکل دا ده چې مثلا د بحث ډیر سیاسي نشي رانه چې د سولې په ارتباط باندې اراده نشته، سیاسي حل ځل سم نه کیږي او یوازې ټول تاکید په جګړه باندې دی. جګړه باندې ډیر تاکید کیږي، هم امریکایان دا خبره کوي هم د افغانستان حکومت. د سولې برخه کې چې هغه لازم دا غسی کار نه ترسره کیږي. تاسو لیدلی یا سید مونږ د صلح کمیسیون همیشه د دوی شعار دادی سی باید دشمنان د افغانستان په مورید کې خپل ماغزه په کار واچوي سی دوی نه کولای سی په افغانستان کې نور دغه سی هیلی ویلی ریسی د افغانستان ملی اردو د دوی په مقابل کې شکست خوري. دا بیخی جوته ده
سیمون اوس د یو خ قدرت په افغانستان کې کولای شو سی جنگ مدیریت کو. چې کله ملي اردو قدرت شول نو مخالف لوري کمزور ایده لیوی خان تاسو چې مخالفین کمزور دي د افغان دای مداخله خبره کیږي کنه د مداخله هم است او دشمنان هم د خپل غضب او د خپل عقل نه کار نه اخلي فقط یوازې د استخبارات او پلمسونه خپل وطن او خپل منطقه او خپل کوسي او لار خرابي اوس د استخبارات فعالیتونه ګړندې شوې دي د مسله خراب شوې ده کنه د خراب شوې وای آیا یوازې پاکستان د کبیر نور هیوادونو په ډول باندې په داخل دي په دې خو دلته مونږ تاسو ته باید په دې کې وغږیږو چې زه په دنیا کې ډیر زیات تروریستان او مافیا استه مثلا د افریقا نه نیولې تر عربي بعضي ملکو او همدارنګ د سوېلي آسیا ځینی هیوادونه په آسیا میانه کې د تروریستان او ډلې او همدارنګ په ایغوریانه کې ځینی تروریستان په پاکستان کې روزل کیږي او د استخباراتو په هدایت افغانستان ته هدایت کیږي. نو اما یو د سیستم بحث ده مثلا لکه څنګه چې تاسو ادعا کوئ چې پاکستان سیستم او د پاکستان پوز په یو ډول باندې لګیا ده دلته مداخله کوي کنه دغه سیستماتیک مداخله د هیوادونو حس کیږي دلته د پاکستان سره د نور هیوادونو نه دومره اما د پاکستان له طرفه نه په ډیر قوت باندې تروریستان سره همکاري ادامه لري او موږ وینو سي د آزاد بازار نه سي په پاکستان کې دي دلته سلاره ورل کیږي او جنگ ته لمن وهل کیږي او مافیا هم په منطقه کې فعال ده. یو یې تروریستان دی بل مافیا ده بل استخبارات د منطقي دي او همدارنګ د افراطي دهشتګرو هم په دې ډله کې شامل دي او په مجموع کې زیاده ده شلونه گروپونه یا گروپمانونه دی چې په افغانستان کې ځینی تهدیدات رامنځته کوي. فکر کوئ دا گروپونه له هیوادونو سره اړیکې لري کنه مستقل دی یوازې له پاکستان سره لري؟ اوس خو په پاکستان کې هم مدرسې دي هم د دوی زالې او هم د دوی شوراګانې سته. نو جوته ده چې پاکستان په کې دخیل ده که دخیل نه یې په دغه فرضي کرخه کې 200,000 سربازان د پاکستان سته پکې د ازغم دیوار هم پکې سته او همدارنګ د کانالونه سي دوی کندلی هم په دغه جوار ده فرضي کرخه کې سته. اما ولې دا خلک ولې دا تروریستان ولې دهشتګر ولې مافیا بیا هم روانه ده په افغانستان کې دا معلوم داره ده سي د نظامیانو مداخله پکې سته. اما زه باید خپل خلکو ته ووایم سیمون آمادگیگانې د مونږ هلې ځلې د مونږ غختل سربازان آماده دي سی که دوی د ترامپ استراتیجی د دنیا هلې ځلې د منطقې فعالیتونه په نظر کې ونه نیسي مونږ خامخا د جنگ په مقابل کې په دغه کال کې هم اخته یو او د قدرت د سکونه خپل دشمنانو ته دالی کوو سي نور په جنگ کې نسي کولای سي د افغانستان ملي اردو وظیفي بلکې د افغانستان ملي اردو په ډیر قوت باندې د خپل وطن یو ویره موجوده ده. تاسو شم د ستراتیژي خبره وکړه یو ویره دلته موجوده ده جنرال صاحب که دغه مسله د امریکایانو د روسانو ترمنځ شي بیا نو د منګه اردو ډیر تاب نشي راوړلی هغسې جګړې ته لکه کومه جګړه چې په سوریه کې روانه. زه فکر کوم چې روسیه غواړي چې په افغانستان کې صلح رامنځته شي. موږ د ټولو هغه هیوادونو چې د موږ په ګاونډي ساحه کې دي چې باید د دوی نه غوښتنه کوو سی د تروریستانو په مقابل کې لکه افغانستان دولت غوندې دقسې یو ستراتیژي دقسې یو ختمش تعقیب کی سی تروریستان هیڅ هیوادونو سره هیڅ دولتو سره وفا نه لرله او نه لري او نه پاینده کې د دوی په پلان کې دسی ولري. په دې اساس باندې دوی ته په منطقي شکل افغانستان دولت وایي سی
رازی سی تروریزم بنا ختم کو. نو که ختم نشی نو ټول هیوادو سره مونږ ډیپلوماټیکی اړیکې لرو، د دوی نه خواهش کوو چې د مونږ دولت سره همکاري وکړي. کومه منطقي وړاندیز ورته لري؟ بیروسان ولی باور نه کوي د افغانستان حکومت؟ خو نو دا د په سطح د دنیا استراتیژیګان دي چې ټول د تروریزم په مقابل کې شعار ورکي. په دغه شعار کې مونږ دوی سره خپل مفاهمې سرته رسوو، سی رشتینی پا عملی توگه ده ترورستانو پا مقابل که لکه افغانستان دولت او ده منگ ده ملی امنیتی او دفاعی زواکونو قنده اخپل موزیگانی ونیسی او ده دغه ترورزم پا مقابل که مبارزه بکی. ده ترورزم یقینی ده سی پا افغانستان که صلح رامنځته نشی، منځنی آسیا، پاکستان، ایران او روسیه هم که باید د تهدیداتو په مقابل کې رامخته شي او مبارزه وکړي. کنه دا دنیا اوس سپر فرانسې کې تاسې اوریدلې وي، په امریکا کې، په کانادا کې، په جرمني کې هم دغسې تحرکات رامنځته کیږي. دا تروریستي تحرکات دي. خپل په دا ایران کې تاسې خبرې یاستئ چې د ایران په غربي ساحه کې د داعش په مقابل کې څو ورځې وړاندې د دوی جنګ وشو. نو تروریزم سرحد نه مني، دوی ته مشکل ایجادولی شي، دا هېوادونه حتما په منطقه کې مشکلات ایجادوي چې دغه مشکلات د ټولو لمنه. ډېره مننه. دې ته بیا ضرورت ده چې یو ملي دولت په شتون کې یو واضح ستراتیژي هم د سیمې د هېوادونو لپاره، هم د امریکا سره د اړیکو په ارتباط باندې، هم د اروپا او نورو هېوادونو ته رامنځته شي، چې هغه په ډول د ډیپلوماسۍ کار ده. تاسو پوهېږئ چې په ډیپلوماسۍ کې د افغانستان حکومت دومره ډېر غښتلی نه ده، ستاسو برخه د دفاع ده. نه غواړم هغه بحث مطرح کړم. بالاخره د وروستي بحث په توګه باندې جنرال صاحب، تاسو څومره د وضعیت څنګه ارزیابي کوئ؟ زه وایم چې دغه وړی به څنګه یې د تاسو سوال باید زه حتمن د دولتي ویان په توګه باید ووایم چې زموږ ډیپلوماسي ډېر قوي ده. زموږ ډیپلوماسي د کابل په پروسه کې تاسو ولیدل، په روسیه، په مسکو کې، په چین کې، په وارسا کې، په بروکسل کې، خپل په پاکستان کې د مونږ هیئتونو حالته د پاکستان په مقابل کې خپل دلیل خبره، پاکستان قناعت وکړي چې مونږ ډیپلوماسي دیش مثلا زموږ د بهرنیو چارو وزیر یو غونډې ته ځي، یو حالته د افغانستان استازولي کیږي، هغه نه کیږي، هغه غونډې ته نه ورځي مثلا. د معاون حالته و دا مشکلات، دا مسائل د ډیپلوماسي د سګام یو رو سیاسي شوی نه ده. دا مشکلات د ډیپلوماسي له لیار نه دونه مهم نه ده. مهم دا ده چې مونږ په اساسي کرخه کې روان یو. مونږ اوس چوکات لویدلیو، په دغه چوکات کې د دنیا په مقابل کې خپل دلایل وایو او دنیا اوس منلی. صحیح. نو تاسو د راتلونکي وړی څنګه ارزوئ چې په هوا ډیره ګرمه شي، د مخالفینو تحرکات ډیر زیات شي، سږ کال به څنګه یې؟ امریکایان او د نور خو وایي چې سږ کال به ډیر خونړی کالي د افغانستان لپاره. دا به هوا سي اوس ایسته ډیر ښه هوا دی. دا د جنگ موسم هم دی، اما په دغه جنگ کې مونږ ګټلی. راتلونکي څنګه ارزوئ مثلا؟ خو نو کامیابی روانه ده. اوس مونږ په فراه کې کامیاب شوی یو، په هلمند کې، په اورزګان کې. تاسو ومنئ چې په پاکستان، په اورزګان کې وضعیت ډیر خراب و مخکې، اما اوس وضعیت هلته نورماله ده. د مونږ قومندان د قول اردو هلته د جنگ مدیریت په غاره اخیستې او ډیر ښه توګه زموږ جنگ او د امنیتي ساحې انکشاف ورکړل شوی. او اوس مونږ د دغه وضعیت نه مونږ قانیو او خوشبین هم یاسی نه راتلی، او مونږ خامخا خوشبین یو. مونږ ګورو سی دشمن نسی کولای سی د ملی اردو په مقابل کې اوس مستقیما جنگ وکي، اما دلیر نه انداختونه استه جنگ خامخا د ګوریلایی په شکل کې استه. اما زه خپل خلکو ته او تاسو ته په اطمینان باندې وایم سی مونږ په جنگ کې هم ګټو، د میدان د سیاست په میدان کې هم، د مذاکره په میدان کې هم، د سولې په میدان کې هم. ولی چې مونږ خپل خلکو ته ویل دي چې مونږ د تاسې بچیان یو، تاسې د مونږ پلرونه ورونه، د مونږ خویندې میندې دی. نو
مونږ د تاسو په خدمت کې تاسو د مونږ خدمت منه کنه صحیح ده ټول خلک پویږي چې مونږ د دوی بچیان او د خپل بچیان نه خلک ډیر تشکر ډیر مننه جنرال صاحب چې بس کوسی رسره کوم ودان قدرمنو لیدونکو ستاسو ملتیا مننه کوم خبرونه پاتور رسیدله تر بیا معلومات شي.